ابل اورس عورت مارچ شوه دے عورت مارچ کی شوی دی د پاکستان پر روډونو باندې زنانو کاغذونه اوچت کړی دی او پاغي باندې لیکلی دی چې د نه کالو حضرت عائشه رضی الله عنها سره د 500 کالو پیغمبر صلی الله علیه وسلم جبر کړو ظلم کړو استغفر الله العظیم. نبی علیہ الصلات والسلام ته ظالم نسبت په پاکستان کې حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نبی علیہ الصلات والسلام جبرن پر نکاح کړو دا په قران او سنت باندې اعتراض دے دا توہین خدا دے دا توہین مذهب دے دا توہین رسالت دے دا توہین صحابہ دے. ہم نکاح سے فری سوسائٹی چاہتے ہیں وہ موږ د نکاح نه فری سوسائٹی غواړو وی ہم لے کے رہیں گے آزادی وی مونگا دا اللہ و دا اللہ دا رسول نا ازادی غوارو میرا جسم میری مرضی نبکی دا اللہ سکارشتے و نبکی دا رسول اللہ سکارشتے صلی اللہ علیہ وسلم دا سی دا بغاوت ناری لگی او بل طرف تا مونگ در توائیو مونگ لما شمان را اولے گئی چا علم پورشی چا در پوشی بولو کو زما دا علم خلاصا ستاسو دا مندو خندو لپٹا حیاء و سطر و پردا دا علماء و محنت تے او دا آغا خلق و محنت دغا دے علماء و تاسو سره کم بد کری دی علماء و کم زیادہ کرے دے دے وجنا علماء و سره ناس تکوے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما جلس عد لکم من الناس اے دا قرآن کریم زدکون کو تاسو غن دے خلق و سر چچا ناس تا وکڑلا اللہ غشیتهم الرحمہ دے اللہ رب العالمین رحمت بے پخپل و سادر و کرا پٹ کی سوک سوک دا اللہ دا رحمت پا سادر کے پٹے دل غوارے مونگ ٹول دا اللہ دا رحمت پر صدر کی پٹی علماء حق علماء دیوبند مونگ ٹول دا اللہ رب العالمین دا رحمت طلبگاریو امیدواریو اللہ رب العالمین دی دا خپل رحمت پر صدر کی مونگ تزائی راکی او یوازی دا اللہ دا رحمت پر صدر کی نا دا نبی محربان دا آغا پا غیگا کی او دا آغا دا شفقت پر صدر کی بہم را اللہ رب العالمین زیرا کی غزوہ احزاب کے نبی علیہ الصلات والسلام پخپلہم ډیر زیات لوگا تندا ستړی برداشت کړه. اخری خبر کوم بیا دعا کو ماخام اذان ټیم تقریبا پورا کېدو والے دے. نبی علیہ السلام مبارک پخپلہم ډیر زیات تکلیف برداشت کو یو شپا آواز کئ وی تاسو کې څوک جنت غوښتلو والشته دے حضرت حذیفہ ابن یمان صاحب سر النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا نبی علیہ الصلات والسلام رازدار دا رازونو امین اغا فرمائی وی ما دا نبی علیہ السلام اشارہ کرلا تعال یا حذیفہ حذیفہ تلگ راشا وی چیزر روان شم دا سی یخ ہوا لگی دا پا وجود مانی میں یکی اسادر و اغمیم دا بی بیو و دری دلی نشم دا دیری یخنی سلزائی دا وجینا ندا سی پا گوڑو باندی را روان شم. نبی مہربان ته چر اور رسیدم نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم ته پتا وا چدا صحابہ کرام لوگ پی تیر شولا تند پی تیر شولا ما ته فرمایل حذیفہ لال شد دشمن حال را لرم فرمای وی زلالم چروان شم د دوالو جهان و سردار مبارک را ته د شان دعا وکړلا اللهم احفظ اخانا حذیفہ عن یمینه و عن شماله الله زما د دین دا سپاہی تنه تنها در لیگم خی طرف نو گس طرف نه حفاظت نصیب کا. پنن زمانه کې د دین اسلام دفاع او حفاظت کوون کو د پاره با د گنبد خزرانه आवाज راځي ربا د تنه تنها زما د دین سپایان دی حفاظت نصیب کا. واپس شراغلم نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک دا صدر دا سی کولاو یما ته یو فرمایل تعال یا حذیفہ فغطنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ردائے وی دوارو جہانو سردار مبارک پا دے ترخ کے دزان سر را پٹکلم اللہ اکبر سمر خوش قسمتا بھائی آغا خلق چی دا اللہ دا رحمت پا سادر کے و دا نبی مہربان دا شفقت پا سادر کے ورتزائی نصیب شی تو ہم دین کی پہرداری کریں گے انشاءاللہ ہم دین کا سپاہی بن کر جیئیں گے انشاءاللہ ہم غازی بن کر جئیں گے انشاءاللہ. آج کے اس پرفتن دور میں دین اسلام کی حفاظت اور اس کی دفاع کے لیے حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کا ہم سفر بننا ہوگا. دا واحد لیڈر دے دا واحد قائد دے چہ دا پاکستان قوم تے دی دینی مدرسوں پہ چوکیدارے
په سخکلنی کال کې 77,000 حافظان د قران ورکړي دي. ما توخه بل لیډر سی وو چا حافظان ورکړي قوم ته. الحمدللہ من فخر کو پخپل قیادت, پاک دے, صاف دے, دیانتدار دے, جرتمند دے. الحمدللہ دینی مدرسو دق کردار دے, دا سخکولی خکولی ہیرے او دا سخکولی ملغلر دے قوم تور کری دی. رب ذوالجلال دے زمان اوستاسو دے دینی مدرسے دا خدمات پخپل بارگاہ عالیہ کے قبول او منظور فرمائی. دا دے بچو والدینو لمبارکی ورکوم او دا دے مدرسے محتمیم سیبلا او دا دے اساتذہ کراملا ٹیچنگ سٹاپ لا ناری نو کی دی او کو زنانو کی دی اغیطول لمبارکی ورکوم. و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.